رب العالمین په قرآن شریف کې بار بار یو ځل نه بار بار او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم بار بار د صدقې ترغیب ورکړی دی چې تاسو په خپلو مالونو کې د الله د حکم مطابق د دین سو کې د شریعت مطابق خرچه وکړئ. صدقه چونکه تعلق د مال سره لري او د مسلمان مال سره مینه ډیره زیاته او مال د ځان نه بل ورکول د ته ډیر ګران کار ښکاري. واقعي مال له سړی سار نه مازدیګره پورې منډې ووهي او ګټه وکړي. څوک ګوټ کوي، څوک چاري کوي، څوک زمینداري کوي، څوک تجارت کوي او په ډېر لوی تکلیف او مشقت خلک پیسه وګټي چې ته به د اوس د خدای لار کې خرچه کوې بیا نه کېږي. د دې وجې نه شریعت وی، قرآن و سنت وی چې لږ ورې داسې مه کوه. دا مال بېشکه ته وګټه، ستا په لاسو ستا په خپو منډې ووالې، کوشش دې وکړه، تا خواري وکړه، تا محنت وکړه، تا زمینداري وکړه، تا تجارت وکړه، بالکل صحیح ده. خو ګورې درکړې ما دی که ما د له لاسو خپو کې طاقت نه مې پیدا کړې تا اسم نشو ګټلی، که ما د له په ځمکه کې د زرغونې طاقت نشو پیدا کړې تا اسم نشو کولی. دا تخم د له ما درکړی، دا ځمکه چې پې اوبه کې د اوبه ما پیدا کړي، دا کومه ځمکه کې چې کرونده کې دا ما درکړې ده، او دا فصل چې د په کم نور او سپومې او په ستورو باندې فایده مونی دا ما پیدا کړی دی، او ستا په لاسونو خپو کې هم طاقت ما پیدا کړی دی. نو تا نه به متقي نه جوړېږي، اله به جوړېږي چې مما رزقناهم ينفقون، چې ما کم رزق ورکړی دی په هغې کې دی د خدای په لار کې خرچه کوي. مونږ خو وایو متقیه، خدای اجعلنا من المتقین، خدای مونږ پرهیزګار کې، الله مونږ متقیان کې. متقي به اله جوړېږي چې په خپل بدن کې هم د الله سو کې بدني عبادتو کې، او په خپل مال کې هم د الله سو کې او مالی عبادتو کې، او دا به سوچ کې چې مال را کړی الله دی بس. دویم به یو سوچ بل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته چاله صدقه خیرات ورکې نو چې ستا د لاس نه دی مسلمان ته اوځي نو لاول د الله لاس ته رسیږي، وروستو د لځي. اوهو اوس به خوندو کې انشاءالله دا پلس روپۍ ورکې، 20 روپۍ ورکې، 100 روپۍ ورکې، غریب لا، کونډ لا، مسکین لا، دا لومبې د الله لاس ته دی، خو موږ ته ښکاري نه. او دویم نمبر د بنده لاس ته دی، نو چې صدقه کې نیت به دا کوي چې د الله له لاړ څومره خوند کوي چې د الله مال تعالی الله درکو ته الله له ورکې، څومره خوند کوي. تا ته خو ظاهر کې دا ښکاري چې د کونډې له مې ورکه، ظاهر کې دا ښکاري چې د یتیم مسکین له مې ورکه، خدا لومبې رسول الله مبارک فرمایي د الله لاس ته دی. نو سوچ دا وکړه چې دا صدقه خو د الله لاس له لاړه، دا خو د خدای لاس له لاړه صدقه، نو خدای له چې ورکوم اوهو الله به څونه خوشحالېږي، لکه استاد له چې ورکې، مور پلار له چې ورکې، رور ته چې ورکې، ښځې له ورکې، خوشحاله شي. اوهو دا خو د الله له ورکوم، الله به پې څونه خوشحالېږي. لومبې الله له رسي، وروستو بنده له رسي. دې وجې نه په صدقه الله ډېر زیات خوشحالېږي. او دا سیم نه را چې دا صدقه دې ورکړه، پیسې دې لاړې ختمې شوې، بدل به خدای درکوي. من یقرض الله قرضا حسنا، الله په قرآن شریف کې فرمایي چې دا صدقه دې ورکړه، دا دې ماله قرضه راکړه. او بیا نبی علیہ السلام فرمایي انا اغیر منکم، تاسو نه زه غیرتیم، والله اغیر مني، الله زمانه غیرتی دی، نو غیرتی له چا بدل نه پرېږدي. دا خدای له تا قرض ورکړه، خدای ستا قرض ته محتاج نه دی او نه ستا مال ته محتاج دی، لیکن تا ورکړه. او یو اوږد حدیث کې رسول الله مبارک فرمایي د قیامت پر ورځ به یو بنده ودرې، ورته وایي بنده زه مریض یم، تا زما تپوس نه دی کړی. یا الله ته مریض وي، پتا خو بیماری نه راځي،
تا باندې خو تکلیف نه راغلی دی او نه به راشي په تا خو نه بیماري راغلی ده او نه به راشي ته څنګه وایې چې زه مریض وم ای بنده ما د نه اوبو غوښتې تا نه دي راکړې ای بنده ما د نه ډوډۍ غوښته تا ما نه ده راکړې یا الله دا ته څه وایې یا الله په تا خو بیماري نه ده راغلی او نه راځي ته خو تږې کېږې نه او ته خو اوږې کېږې نه الله ما نه دې کله اوبه غوښتې دي الله ته کله ناجوړه شوې وې الله کله دې ما نه ډوډۍ غوښتې ده تا خو اوبو ته او ډوډۍ ته اوبو ته او بیمارۍ تا باندې نه راځي او نه د هغې ته حاجت شته الله فرمایي زما یو بنده بیمار و ته تپوس نه دی کړی که تا د هغه بنده تپوس کړی وې لوجدتني عنده زه به دلته مونتې ومه که نه د هغه تپوس داسې وه په الله مرض نه راځي لکه زما تپوس څه مطلب چې د هغه په تپوس هغه دومره نه خوشحالېږي لکه زه چې خوشحالېږم نو چې زه خوشحاله شوم نو ما به ډېر څه درکړي زما یو بنده د نه اوبو غوښتې تا وله اوبه ورنه کړې که د اوبه تا هغه له ورکړې وې داسې وه لکه چې ما له دې اوبه راکړې نو چې بنده تږي او ته اوبه ورکړې څونه خوشحالېږي نو هغه د نه اوبو غوښتې ته اوبه ورنه کړلې که دا دې ورکړې وې دا دې ما له راکولې او هغه پلانکي د نه ډوډۍ غوښته نو تا روټۍ ورنه کړه دا خو ما غوښتې وه که نه جبه د هغه وه خوله د هغه وه مړېده پې هغه محتاج هغه خو غوښتې ما وه چې هغه له دې ډوډۍ ورکړې وه دا ما ته را رسېده داسې وه لکه چې ما له دې راکړې نو سړي له چې ډوډۍ اوبه ورکوې خوشحالېږي که نه سړي چې تپوس پوښتنه کوي خوشحالېږي که نه نو د بنده تپوس د الله تپوس دی الله پې خوشحالېږي الله مرضېږي نه بنده له اوبه ډوډۍ ورکول الله له اوبه ډوډۍ ورکول دي نو الله له چې اوبه ډوډۍ ورکړي الله محتاج نه دی اوبو ډوډۍ ته نه تږي کېږي نه اوږې کېږي نو الله پې خوشحالېږي نیت به دا کې چې د اوبه زه دله ورکوم دا د الله له ورکوم الله تږي کېږي نه نو دله ورکوم داسې شو لکه چې الله ته ورسېد الله نه پټه نه ده دله ډوډۍ ورکوم نو دا ما الله له ورکړې دا د شو چې رب له مې ورکړې په خپله رسول الله مبارک فرمایي زه نه ویم الله پې خوشحاله بدل به خدای ورکوي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک یو حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په بني اسرائیلو کې یو سړی یو دشت و بیابان کې ولاړ و دې کې وریځ راله وریځ وګړځې د ګړزار پکې راغی او یو غیبی آواز شو دی اوریځ ته چې اسق حدیقة فلان ای اوریځې د فلانکي زوی بل روایت کې د پلار نوم هم ورسره دی د فلانکي زوی باغچه وبکه حیران شو چې خدایا دا څه مطلب شو اوریځ وکړه بید او د هغې نه اواز راغی چې د فلانکي زوی باغچه وبکه دا خو تماشا خو د ګورمه دې کې باران شو باران په غرو شو زه ولاړم دلته لښتي په غاړه ولاړم باران په غرو شو چې په غر باران وشو هغه اوبه ټولې راغونډې شي په دې لښتي کې را روانې دا هلک وي زه ورپسې وم چې دا به د چا باغچې ته ځي او د اوریځ کې دا غیبي اواز خو د فرشتې د بل چا خو نه دی چې دی د چا نوم اغشتې دی اوبه روانې دي زه ورپسې یم اوبه په لښتي کې روانې دي او زه ورپسې یم دا هغه اوریځ د باران اوبه یو باغ ته ورننوتې او باغ کې یو سړی ولاړ دی بیلچي ورسره ده هغه د اوبه کله یو باړۍ ته سمئ کله بلې باړۍ ته سمئ باغچې اوبه شوه ما د هغه سړي نه تپوس وکړو چې نوم دې څه دی او د پلار نوم دې څه دی وایي همغه نوم یې راته واغه چې ما د اوریځه کې د هغه فرشتې نه اورېدلی و هلکه زما د نوم تپوس دې ولې وکړه وی دا اوبه چې د کمې اوریځې نه راتوی شوې اوریځ اوبې ده او د اوبه رالې نو د دې اوریځې او مې اواز واورېده چې د پلانکي باغچه اوبه که ستا نوم یې راته واغېسته وایه څه نیک کار کوې چې الله پاک خصوصي ستا دپاره اوریځ راوسته او په غرې باران وکړو بې دله دلته راوستې او تا باغچه اوبه کړه څه کې وی هغه وایي چې نور څه نیک عمل مې نشته خو چې د ما د دې باغ نه څونه امده نه شو نو په تینې تقسیم کړم یو حصه په خپله ښځه او بچو باندې خورم یوه حصه واپس په دې باغ لګوم د دې خدمت پې کوم یوه حصه د الله په نوم صدقه کوم سوچ وسوکه ته خو دا باغ مې ما وکړله او دا ما زرغونه کړه نه اوبه ولا چا پیدا کړي دي الله ولا پیدا کړي
مونږ ډېر خلک ګیلې کوو ګلی مې باغ وو فصل مې ګلی وو اوبه وچې شوې ملخان وو تیلیه وو دا دارو دا دارو دا دارو قسم دی که تاسو د خدای په نوم په دې کې خیرات کو نو چې دا څومره پیسې په دارو لګې دا برته بچت وي یو بوتل د دارو په سونه دی پمپ والا راوړی سړی والا راولې اپې دله سپری کوي ولې د خدای په نوم نه ورکوي نو هلته د نو باسي خو د نځي پاتې کېږي خو نه د خدای په نوم نه ورکوي نو هلته پکې ګلی وشي هلته پې زول راشي هلته پې طوفان راشي هلته پې مصیبت راشي نو په بل طرف درنه لاړ شي تاله چې خدای کومه روزي درکړې ده هغه دله درکوي خو ناقصه یې دله درکړه نو که د خدای په نوم دې ورکولې نو تاله بیا ښه شی ورکه درکو او دغه به نه په دارو درملو نه تلې به خدای راتلې دونه په صدقه رب العالمین خوشحالیږي چې د یو سړي دپاره بذات اورید راولي او د هغې نه وله باران کې یو به ورته وررسوي صدقه ډېر ښه شی دی زما نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حضور پاک زرته نه ویم وی اوه کسان به د قیامت پر ورځ د الله د عرش د سوري لاندې به هغه ورځ چې نور به پښتانه وي نیزواري او رسول الله مبارک فرمایي وی نور به انسان ته دومره رانږدې شي چې یو میل به رانږدې شي یو میل نو د حدیث راوي چې کوم استاد دی د حدیث مونږ ته یې رارسوي او وی پته نه لګي ای المیلین علا چې پیغمبر کم یو میل مراد کړی دی میل دو دی یو د سړکونو دا میل دی یو میل په عربی کې سلی ته وایي چې سترګو کې پیرانجا چي چې څونه به رانږدې کېږي یو میل د سړک والا را نږدې دی او که سترګو کې سلی اچی دې ته میل وی دومره را نږدې شوی دی نو فتظهر جلودهم دا سرمنې به اوخوټ کېږي سرې بشي تکې تورې بشي چې نور دومره را نږدې وي قسم دې په اوړي کې نور لږ دی خو مونږ ته نږدې وي په ژمي کې لري مونږ ګرمۍ نه نشو ټینګېدی نو په دغه ورځ بیا خو مرګ نشته او بیماري نشته او سوځېدل او تو او ګرمي شته نو دا خلک به په خولو کې ډوب پراتی حضور پاک فرمایي څوک د ګیټو پورې الی الکعبین څوک الی سرته تر نامه پورې څوک الی صدق سینې پورې څوک تر مرۍ پورې او څوک به د خولې او د غوږونو پورې په خولو کې ډوبي او د دنیا اوبه سطح هواره ساتي هلته کې د هر انسان خوله به ده پورې ولاړی او چې په هغه خوله نور لږې خوټ کېږي نو څه حال به د انسان یو ګنټه نه ده دا دوه ګنټې نه دي یو ورځ نه ده 50,000 کاله ورځ ده 50,000 سال زمونږ آخرت یې دی قسم په خدای د دې 10-12 کالو ژوند دپاره د دې 20 کالو ژوند دپاره مونږ په ځان سهار او ماښام یو کړی دی د شپې منډې وه او د ورځې منډې وه اوور ټایم هم لګو پیدا کا پیدا کا پیدا کا پیدا کا ګټه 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 څومره پیسې شو چې 10 لکه 20 لکه 30 لکه بینک ډک دی کارخانه مې جوړه کړه پټي مې جوړ کړل 10 چې بل ورځ اعلان وشو پلان کې د پلان کې دوی مړ شو تش لاس خیرت ته راوړه مال بینک کې پاتې شو څه پې بینک کې پاتې شو مال ښځې سره پاتې شو په صندوق کې کارخانه پاتې شو خلک به دې فایدې اخلي جیدات پاتې شو سبا بل څوک پکې پټې کړي ای د خدای بنده د 10 کالو ژوند خشته کې او د اربونو کربونو ژوند ته نه ګورې اربونه کربونه کاله قمقلتوب دی هوښیارتوب نه دی دا قمقلتوب دی یو ځای کې ستا یو میاشت دمه ده او هلته هغه هوټل کې ځان له بنګلې جوړی ته قمقلې هغه ځای کې ځان له بنګله جوړه کړه چې ډېر عمر پکې نو ډېر عمر دی په آخرت کې دی هغلته به څه کوې 50,000 سال ورځ دا په دې ګرمۍ کې به تېرېږي دا هم نشته چې مړ به شم دغه ما به خلاص شم دا هم نشته چې بېهوشه به شم نه به پوهېږم دا هم نشته چې غر ته به لاړ شم او چې ته سوړه کې به ننوځم د دې نه به ځان بچ کم دا هم نشته چې سوري ته به ودرېږم نه یو شان پنور کې دا به ولاړې اوس که ځان بچ کې نو یو څو کسان بچ دي 9 کسان رسول الله مبارک فرمایي دا به په دغه ورځ د الله د عرش د سوري لاندې وي 9 کسان په هغه 9 کسو کې یو دا دی رجل تصدق بيمينه تصدق بصدقة صدقه ورکي حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه دا سه صدقه ورکي چې په دې خلاصې ورکي او دا ګس لاسم ته خبر نه پټه صدقه مونږ پټه صدقې نشته
مونږ چې سړی مړ شي نو مقبرې ته ولا پیټه صابون وړو هغه نه ده کړې دا تا وکړه هغه نه ده کړې دا تا وکړه ټیک د ثواب مړي ته د صدقې رسیږي خدا خو د ریا صدقه ده که ته ورته ووایې چې دا سړی غریب دی لکه مه کوه داس خاتونه مقبرې ته موړه سړی غریب دی که ته ورته ده ووایې چې د خو یتیمانان بچي پاتې دي د خدای ظالمه د یتیم مال خوړل خو ډېر لوی جرم او ګناه ده الذین یأکلون اموال الیتاما ظلما انما یأکلون فی بطونهم نارا وسیصلون سعیرا چې د یتیم مال دی وخوړه خېټه کې دی اور واچو بل شوي اور ته به د قیامت په ورځ رسېږي نو ابر ته څه وایي خلک به څه وایي وایي که نه وایي مه کوه دا خیرات سړی غریب دی جي خلک به څه وایي یا د خدای بنده پردې قرض پې پورې دی ولا خلاص کا مړه ته پرېږده مونږ ته چلونه مه ښایه دا خیرات ونه کم او راته تختې لوا ورنه کم او دا درېم ونه کم او سلیختي ورنه کم خلک به وایي زمونږ یو خوړه او په خپله نه کوي هلکه رښتیا ووایه دا ده که نه ده نو دا ثواب شو ثواب نه شو لا تبدلوا صدقاتکم بالمن والاذى یو به پچه احسان نه کوي چې صدقه چاله ورکړي یو به چاته تکلیف نه رسوي صدقه مې درکړه اوس پې کارونه کوي او یو به ریا نه کوي لاس ورکوي چې دا ګس لاس هم خبر نه شي خلک خبره وادونو کې مونږ خیرات کوو جي صدقه کوو خیرات کوو هلکه دا خیرات مه کوه مړه په دې لور له سامانو که دې زوی له که جمعه او خلک به څه وایي دا چې دا ټکې دی وایي چې خلک به څه وایي غرقه دې کړه صدقه او جي وایي به چې زمونږ یې وخوړه او په مونږ یې نه خوري لړه برباده شو مفتو کې د 1,00,000 روپۍ په درېیمه پلار پسې ولګولې مفتو کې لاړې ډک ته پرېوتې دنیاداري دې سره پوکړله مفتو کې د 1,00,000 په جمعه کې په پلار پسې ولګولې مفتو کې د څلوېښتۍ ملوېښتۍ وکړلې 1 روپۍ ثواب ونه رسېد که نیت دې دی چې خلک به څه وایي که نیت دې دی چې پرون مې د خلکو خوړلې دا زه به خورم او که نه کوم دا خلک به راپورې خاندي او خلک وایي په پلار پسې خوړو 5 روپۍ خیرات نو خلک وایي خلک وایي هر څه لاړل او تبه او برباد شو او حضور پاک فرمائی ریا خطرناک گناہ دا انما اخوف ما اخاف على امتی الشرک الاصغر وی دا پخپل امت چه دیر یریگم در رکوٹی شرک نہ یریگم غٹ شرک بنا کئی بت با سجدہ نہ کئی رکوٹ شرک با کئی قالوا وما الشرک الاصغر یا رسول اللہ دا اللہ رسول رکوٹ شرک سشے دے الریاء والسمعت دا خودن دا پارا و دا اورون دا پارا چکم کار کے شہرت او نمود دا پارا مونږ زیات تر صدقه دې دپاره کوو چې نمود راشي شهرت راشي او خلک وایي پلان کې ډېر لوی سخي سړی دی ډېره لویه صدقه یې ورکړه او ډېر لوی خیرات یې وکړو چې دا د نیت هر څه تباه کړل خالص د الله دپاره صدقه کوه نیت دا کوه چې زه به خوشحاله شم نو چې د الله دپاره دې صدقه ورکړه او په خلاص او ګست خبر نه کوه هغه سخته 50,000 سار والا اوږده ورځ ته به د الله د عرش د سورې ولاندې یخ بادونه در باندې لګېږي دونه بهترین شی دی صدقه او په دې عمل صحابو کړی دی زما آیت د قرآن شریف نازل شو لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون کامل اعلا قیمتی نیکی بدتا الا ملاویگی الا بحاصلے چی کم شے دے خوخی دا اللہ پلازار کے خرچ کے چی کم دے خوخی نا مون خو چی سوادے دے ڈوڑے ویسو کے نخوری حالکہ دا بدا خدای پناما طالب لچنی لورکا چی کم بیکار جامی دنا اوات پاتے شوی تکتا دام ورکولی شی خدا اللہ پنو حضور پاک فرمائی چی نوی جامع دے واچو لا غزال چالا خیراتی ورکا بعض خلک محتاجی زړې ته محتاجی خو په دې نیت نه چېرې زما ورته ضرورت نشته نو زه بس هسې دریاب ته غورځوم دی فقیر له به یې ورکمه نه زما ورته شته ضرورت خو ما له خدای نوې راکړه نو پرېږده و دا زړه به یو بل مسکین او مسافر له ورکم هغې پورې چې هغه جوړه په هغه سړي باندې پرتی رسول الله مبارک وایي چې یو ټوکړه هم په هغه پرتی ورته یې نورې واچولې او ستا هغه یو ټوکړه هم په هغه پرتی هغې پورې د ثواب کېږي وجر دی صدقه ډېر ښه شی دی ډېر ښه شی دی صدقه خو چې کم شی دی خوښي چې کم دی نه خوښه به نه ورکوې نو چې دا آیت نازل شو نو ابو طلحه رضی الله عنه فورا راغی صحابو کې خو کمالات دي
فوراً راغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا وی اللہ فرمائی چه اغی پوری تا کامل نیکی نشی گٹلے چه کم شی دے خوخی و بلے ورکے نو دا ما باغ دے بیرحا دیر علا باغ دے زعها یا رسول اللہ حیث شئتا یا حیث اراک اللہ چه کم دے دا خدای خول دے بس دا خدای پنم وقف او دا سے باغو دا سے باغو چې جمعات ته بالکل مخامخ باغو نن سبا چې په جمعات په گیټ په 2223 نمبر گیټ ور دننه شي د لومبه برجای چې دقه ځای کې دا باغ او اعلا او به بخاری شریف کې راځي رسول الله مبارک بده باغ تراته دا غیره به اعلا او بس کړي نو چې وقف مې کړه الله پنو نو رسول الله مبارک په دومره خوشاله شو چې بخ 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 لکه مونږ پښتو کې وای واه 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 ذالک رابح او رایحون اوهو دا خو ډیر زبردست مال دی ډیر د فایدې مال دی تعالی ډیره غټه فایده درکړي وی قد سمعت ما قلت ابو طلحه چې تاسو ما اوریدل و اجعلها فی فقراء اقاربک دا سوکا چې ستا رشتہ داران غریبانان دی پاغي تقسیم کا دی وتاونه چې نه نه داسې کې بچی خواره نور مالونه وو دی ورتاونه چې نیم خیرات کا نه وی خپل چې کم رشتہ داران دی غریبانانی پاغي کې تقسیم کا نو چې داغه کم رشتہ داران غریبانانو پاغي کې تقسیم کا فوراً صحابه داسي ملمان رالل نو حضور پاک مبارک او فرمایل ځان سره ملمان بوزه صحابه ته وي نو ابو طلحه ځان سره یو ملما بوته نو چې څنګه بوته خدای ته وي د خوراک شتا د پیغمبر مبارک ملما مې راوسته دي ماشاءالله لکه استاد ملمه یو ته دا مال راکړه بوزم ډوټه په زخرو یا استاد پلار یا د نیکه ملمه او ته دا ما ته پرې زب بوزم زو په ډوټه خورم پلار نیکه به سونه خوشاليږي د پیغمبر ملمه دی الا شابه سشتا خدای وتوي سړی سخونیشته لګه غوند ډوټه در ماشومان ده نور دشته ماشومان وګيري ودا شوکا چې دا ماشومان نو وی می سی بیان کې دا ماشومان دی ودکا وی غلاو او دا ډوډۍ به کې دی نو ډوډۍ خو لږه ده د یو کس سره دنه نو که موږ نه خورو نو میلمه به وي تاسو ولې نه خورئ که موږ ورسره خورو نو میلمه به وږي پاتې شي او میلمه څوک دی د حضور پاک میلمه دی نو ته به دا چلو کې چې زه به تا ته ویم دا ډیوه رڼا کمه کړي دا ټیک کا نو ته به ورپاسې نو ډیوه به جوړی نو زر به یې مړه کې زه به یم یخه دې ډیوه دې مړه کړه ته وی او خدا نه بلیږي نه بلیږي نه بلیږي چل ول به ورسره وکړو نو مو تا به سره اسې ګوتې ښکته کوو او میلمه به موړ کړو ځکه تیاره به وي هغه زمانه کې د مخ او د لیچو دا پرده نه و خلک به یو بل کره تلل دقسې چې میلمه څنګه بوته او کېناو او ډوډۍ کېښودله یا ښځې دا ډیوه لږه برابر کا چې ورله غلې غوندې پوکې ورکړه مړې کړه باتۍ وله ښکته کړه ښځې ډیوه بله که نه بلېږي الله شابه بله کا څه توریې وکړلې او ښځه را ځایره داسې په تیاره کې به وخورو میلمه خورا دی به هسې ګوتې وړلې او میلمه خوړه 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 خو میلمه پې پېښ و چې دې دواړو غریبانانو اس ونه خوړل او حدیث کې راځي چې ناره خېټه ښځه خاوند وده شو ناره خېټه ښځه خاوند وده شو او میلمه موړ کړه میلمه راغی رسول الله مبارک ته الوی الله رسوله مونږ سره خو ابو طلحه دا چل وکړه ام سلیم ښځه وه الله قرآن کی آیت نازل کو وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ صفت ولو کو چې پخپل اوږي دي خو پخپل نخري او بل مړی زم چې زه دې موړ وي چې دا بل دې نار وي زم چې زما بچو ته دې هر قسمه میوې پرتې وي قورمې دې پرتې وي او د ګاونډي بچې دې ناري پروا نشته دا ایمان نه دی دا کمزوري ایمان دی دا کمزوري مسلمانی ده کم چې الله لورکې سي تاسو نه تپوس کوم صدقه لومبه الله لذي نو چې الله لورکې نو خشي به ورکې که خراب به ورکې وایا ها جما په خیال خله مونږ نه لقيږي خشي به الله لذي مونږ دا الله لاست دي نو چې الله لذي الله لاست دي نو سوي ډوډۍ که اعلی خشته ډوډۍ اعلی ډوډۍ الله به خوشاله شي دې کې ثواب ډېر قسم په خدای په دنیا کې فایده او قسم په خدای حدیث کې دته ویم چې په آخرت کې فایده صحابو مثال دته ہے عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ او په مدینه منوره ته چې کله صحابه لاړ
نو حضور پاک یو انصاری او مهاجر خپل منځ کې سره رونه کړل دا ستا رور نو هغې به د یو بل نه میراثه مړو داسې رورولي وه نو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه مهاجر او سعد ابن الربیع انصاری دی رونه یې کړل دا ستا رور شو هلکه چې رور شو بس ټیک ده روټۍ به راسره خورې او ته څه وایي وی ملګري ته خو زما رور شوې که نه وی راځه زما مال دی چې د سره په الله په توره نیم کوم نیم ستا و نیم زما او دوه ښځې مې دي دوه کور ته ور دننه کوم یو پکې خوښه کا نو چې زه طلاق ورکم نو چې عدت یې پوره شي تا ته به په نکاح کم دا م ورته نه وایي چې د دوو کې یو در کوم بیا به خلک وایي چې یو بوډی به ځان یې ته خلاصو نو په دې ورپایه کړه نه ته را دننه شه ته یې خوښه کا چې کومه دې خوښه شوه چې زه طلاق ورکم او عدت یې تېر شي در په نکاح کم دې ته ایمان دی او به کې څوک داسې دې زمانه کې بس هم په خدای کې و که لوی مولا او لوی پیر او لوی شیخ یې دا صحابه و ایمان په دوی کې جنت ورته مخکې دی د رسول الله مبارک حکم منل داسې دي ورته چې بس مري ورپسې چې کله به د پیغمبر په حکم عمل وکړو دې ته ایمان دی او ورته څه وایي بارک الله فی اهلک و مالک ستا په اهل او په مال کې د خدای برکت واچي یو ستو کا پښتانه څه وایي یو په ست ښکاري او بل په نخ خوراک ښکاري ست یې ورته وکړه هغه وایي خدای دې په خو بخه اوس دې زمانه کې چاته وایي چې راځه معلم د سره نیمو مو دوه ښځې مې دي او یو له به طلاق ورکړم او ته یې خوښه کړه به څه وایي خدای د سره ښه شه هله لاره کوه چې یو پکې خوښه کړو بشیر به پکې سې لاس ټپی را ټپی خو نظر نه لګي نن هم غریب لګیا و بلا جړاګانې وکړي ما له ښځه نه کوي مې ته په ښځه څه کوې د خدای بنده تا خو نظر نه لګي دا چې چا کړي هغې نه تپوس وکړه سپېموله راغلي امین نه تپوس وکړه سپېموله راغلي سهار هم د کور نه په جړا روځي او مازدیګر چې داخلېږي هم په جړا ورننوځي بشیره سیک میں ہوئے کیا تیار تابعدار او مال نیم عمرہ زشا پہ پٹواری دل ذرا وزم کے تیرا والے گورا پیست کے سوکو کی یو دعوت تے گورا پدیدان پوئے کے کہ دعوت دل چادر کے چما سر روٹے اخرى نو ٹک دا پا عام حالاتو کے سنت تے و بعض علماء بعض دعوتوں تا واجب مویدے اس وقت ندی ولیمہ وغیرہ عام حالاتو کې سنت دی دعوت څه ته وایي هلکه زما د زوی واده دی راځئ به هلکه تا له ډوډۍ کوم ما له وخت راکړه هلکه زما د زوی سنت دی هغې کې دعوت کوم هلکه کور مې جوړ کړی دی دا پلار مې راغلی دی د حج نه د عمرې نه پلار مې د جیل نه راخلاص شوی دی دا دعوت بلا قسمونه دي بعضې علما یې 15 او بعضې 11 قسمونه شمېرلي دي دعوت شو او یو دا دی چې سړی په لاره رواني او تا له مخې له راشي او هسې وشرمېږي غریب حیا کوي که نه نو تا ته وي ډوډۍ خورې نو بس دې ته دعوت نه وایي دی درته ست و که پښتو کې ورته ست وایي نو د ست په مقابله کې به ورته څه څه وایي وایي خدای دې وبخه مهرباني یو سغره ته وي ډوډۍ خوري د اوړي غرمه ده 2 بجې دي 2 نیمې بجې دي او ښځه یې موده ده او بچی یې موده دي او د غرمې ډوډۍ هم خلاصه او بجلي تلې ده ځان ته به بوځې وي لمن ځان ته لقۍ بار راوتېرې او ته وله په مخه ورلې او تا ته وي ډوډۍ خورې او ته ورته اوبه خورو که نه دروازه کولاو که اوبه خورو بیا د بشرجان غوندې سړی وي والله دی خو په 5 غرو راګرځي بیا به څه کوې اوبه خورو ما خورئ ما خو رسره خو که ست مې راته وکړه نیکبخته اوس به ښځه راپاسوم بچي به راپاسوم نو خلک وایي د ولې ست کوو نو هغه ستا عزت وکړه ستا عزت یې وکړه نو ته څه کوې اوس مې وردننه کېږي خدای ته وګوره داسې مه کوه بعضې وخت کې داسې وي 10-12 کسان یې راشي 10-12 دروازې مخې ته ورسره ستړي مه شي وکړې په خیر څنګه یې جوړې هلکه روټۍ اوبه خورو که زه چپې دی 10-12 کسان دي او چې بیا په ښځه کمزوري وای توبه وباسه دا چې په ښځه په کور کې زوروري خو بیا هم لا ګزاره کېږي او چې په ښځه کمزوري نو کله غریب د کوټې یو ګوټله دي کله بل ګوټله دا چې روزي نه که نه میلمه په کوټه کې کښېنې په بیټک کې په حجره کې او روزي ولا نه نو پیشه که هوښیار یې نو السلام علیکم لاړمه دننه جنګ شروع دی خو تاوری نه
یعنې نن نښه جګړه شروع ده او یا غریب په خپله ټماټرو ته نښتې پخه یې دله او ټیپر میپر پې د پاسه پرې کوي او که د هوټل نه دله راوړي پیشه داسته عزت نه کوي د کور څوک پخوي نه نو تا ته بانه کوي چې ښه شی د باندې خورم او د هوټل نه دله راوړو نو ګوره دا خو بعضې سړي په ښځه کمزوري بعضې زوروري که نه چا کره به کور کې شي وي چا کره به نه نو داسې کار به نه کوي حالاتو ته به ګورې زموږ د نفت الرب دی که دی وړو کتابونو کې را دي یو سړي چاله چرګه وړې وه په تحفه کې چرګې وړې وه نو هغه میلمه شوی هم خوشحاله وته چې چرګې یې راوستله نو ولې ښه مزېداره ډوډۍ پخه کړه نو بیا دیره وته غریب په سبا بیا او هر سار به یې ورته وي ډېره ښه چرګه مې دله ساتلې ده بل ورته بیا ډېره دی یاره دې باندې ما ډېرې ښې دانې خوړلې دي بل ورته بیا وایي یاره دې چرګې باندې ما دا ما ډېره په مینه ساتلې لویه کړې مې ده خو چې پنځه شپږ ورځې ښه ووهو که نه او سار او ماښام یې ښه ډوډۍ موډۍ خوړه اخره کې هغه چرګه راوویسته وایي د خدای خاطر وکړه دا چرګه دې ځان سره یو څه خو موږ ماف کړه چرګه ده او چرګه ده چرګه څه اتي دې راوستی دی خو یو چرګه ده او پنځه شپېته دانه خوړې او بیا هم یې چرګه روزانه راته چرګه یادی زما وروڼو نو ست جدا شی دی ست یو لطیفه ده که یو سړی وي د دیوال د لختي نه پورې غاړه او بل دې غاړه هغه له ډوډۍ راغله منځ کې سینو نه پول شته او نه پې کشتۍ شته نو دې بل ته یې اواز وکړه وایي ډوډۍ خورې هلکه بس لنډ علاج دا دی چې خدای دې وبخه بس ده ته یې ویې خورې بس دې د نر بچي سره شناز و ټوپ هغه یې وپړسو او پې ورسور شو یا خدایا پلار خو راپسې راپورې وت مونږ خو وایي پول کشتۍ نشته دې به خدای دې وبخه ووایي خو د خدای دې وبخه په ما پسې راغی چې راپورې وت د سیر نه پورې غاړه ورغې ټوپ یې پوچ کړه ورته وایي کم ځای کښېنم وایي د ما په دا خوله کښېنه چې تا ته ما زد وکړه چې ډوډۍ خورې که نه خورې نو ست باندې به نه ور دی ښه په خبره خو پوه شوې که نه دا مونږ دا مشران وایي د پښتنو خبره کې ته کتابه نه ده خو د کتابه نه کم هم نه ده نو بعضې خبرې ډېرې مضبوطې وي وایي پښتو معنا غیرت او حیا د پښتو معنا څه ده غیرت او حیا دا عین ایمان دی د پښتو معنا څه حیا عین ایمان پښتو څه ته وایي غیرت ته وایي عین ایمان پښتو څه ته وایي پت چې چا سره پالې عین ایمان پښتو ښې ښېګړه عین ایمان چې بل مسلمان سره ښېګړه کوي پښتو تی وایي توره بلکل خو د توره د ګناه دپاره نه د نیکۍ دپاره پښتو کې وفا به کوې خلکو سره بلکل او نون ورپسې دی پښتون ننګ ته وایي ننګ او غیرت به کوې خو په دین په ظلم نه د پښتو دا بعضې کارونه دا د ایمان بسه برابر دي خو که موږ په دې خپله پښتو باندې عمل وکړو په پښتو عمل نشته نه ننګ شته نه غیرت شته نه وفا شته نه توره شته نه خیر ښېګړه شته او نه پت پالل شته بهر کې زما وروڼو هغه ورته ست وکړه هغه ورته څه وایي وایي بارک الله خدای پاک دې وایي ستا په مال او په ښځه کې برکت پیدا کړي دلوني علی السوق بازار راته ښایه بازار یې ورته وښود عبدالرحمن ابن عوف تجارت وکړه او خدای مالدار کړه خلاصه شو خبر چې مالدار شو بلو دې ښځه م وکړه چې ښځه یې وکړله نو را روانو په لار باندې او په دې وجود یې څه نښې نښانې وې د ښځې نه ورته لګېدلې وې ښځه چې کوم لپسټک یې مفسټک یې خیر دې زمانه کې هغه زمانه کې چیر سو په وجود یې نښې وې حضور پاک پې پیش شو دا نښې نښانې د ښځو دا بعضې وخت کې واده کې سړیو کې را لګي وته موږ اکثر دې پروګرامونو له لاړ شو نو خلک را باندې ګلونه نولي نو ګل خو څه خبره نه ده خو بعضې خلک هغه زرورق یې را باندې نه زرورق هغه شی پکې نه هغه واده کې چې خلک استعمالوي چمک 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 را باندې نولي خو د خدای خاطر وکړې دا څه کوې دا ګلونه ملونه به رانه غورځېږي زرورق به م ګیره کې پاتې چې کور ته لاړو هغوی به راته وایي چې بله ښځه یې کړې ده که څه چل یې کړې موږ له کور کار ګورې قدم به م نیغې چې کوتک بیا راپسې راغېستي یا ته چېرته ته مولود ته تللی وې که څه بله مسله دې جوړه کړې ده اما یو شاګرد و دې ته واده مبارکۍ له تللی اوس مړ دی څومره کاله وشو غریب مړ شو ډېر ښکلی عالم و چې ورته لاړم او څنګه کېناستم لکه خبره د خوشطبعۍ ده ګورې چې کېناستم څنګه اوس دې ما له راووت اوس ګیرې ټوله زرورق نه ډکه ده اوهو
نن د شابه ورشه ګیره په صابون کلکه وینځه مضبوطه ګومس پکې واخواشه ګیره ټوله زر ورق نه ډکه ده یاره وی مولوي صاحب تم سوی مې زره حقیقت وایم رښتیا کور ته ننوت چې راوت ما ته یو شوړه زر ورق و پکې نورو پسې نه ځم نو دا د ښځې نه بعضې وخت یو داغ ماغو لګي نا رسول الله مبارک ورته فرمایي وی محیم دا څه شی دی عبدالرحمن وی تزوجت امرأة من الانصار انصارو کې مې ښځه کړې ګوره واده څومره ساده و نن سبا موږ په ودونو کې څومره نخرې کوو قسم دی د صحابو په نظر کې د رسول الله مبارک نه خوږ شخصیت بل نو لږ غواړي چې زه په خپله خوشحالۍ کې ځان سره پیغمبر مبارک خوشحاله کړم زه غواړي چې زه خامخا په واده کې څه پخوم چې رسول الله مبارک ته د مخکې نه ورکړم ځانونه یې قربان کړي دي لیکن د واده نه پیغمبر مبارک هم نه دی خبر کړی ساده واده زمونږ ودونه وایي توبه وباسه سادگی کم ده دا اوس لسم قسمه خطونه به چاپ کوي نو دا یو خط د عوامو دپاره دی دا بل د خواصو دپاره دی یو مې د دوستانو دپاره دی یو د رشته دارانو دپاره دی او 15 ورځې شپږ ورځې ډوډۍ به ورکړي یا د خدای بنده 15 لکه روپۍ دې په ډوډۍ ولګولي جومات کې نه ورکړي حج دې پې نه کو مور دې پې حج نه لېږل عمره دې پې نه کو ضرورت سره دا دومره چې موږ نخرې کوو نن سبا په ودونو قسم مې دا هم ګورې ریاکاري د خفه کېږې ما ولیمې ملیمې نه دي ټوله ریا ده ما په شادي حال کې ډوډۍ ورکړه او بیا په هغه شادي حالونو کې چې ډوډۍ ورکړې هلته ډنګه ډونګ هم شروع ده هلته موسیقي هم شروع ده هلته ګډاګانې هم شروع دي هلته پورې غاړه ښځې دي خواستلي او ډنګه ډونګ هم پکې شروع دي موږ هم کله وغواړو هادي حال کې ډوډۍ ده لکه موږ چې غواړئ مهرباني وکړئ بیا خو موسیقي مه چلوئ موږ نه ځو راځو راوځو تختو ته دغې کې نه کښېنو هلته موسیقي شروع دې خوا ته هلکان جینکۍ خدای ته وګوره څه کوئ بربنډتوب شراغې بې حیایي پکې راله او د هغې نه پس پکې په هغه خپله حلاله ډوډۍ باندې ډنګار کېږي او څونه لکونه روپۍ ولګي او چې اخري چې اخوا وځي نو دام نه وایي چې ډېره ښه ډوډۍ دې کړې وه دام نه وایي چې ډېره تاوان یې کړی و دام نه وایي چې خدای دې وبخه چې بار وځي چې ټوخ کوي دې خدای تباه که ګریسې پکې اچولي چې ټوخ کوي دې خدای غرق کاسې راوکړولو تشې کونډۍ راته پنډۍ پرتې وې چې ټوخ کوي دې خدای غرق کا اسې سپورې روجې را باندې خوړې نو خیرې دې بیلې وګټلې او پیسې دې نه مفتو کې لاړې او ښځې پلاسټک ګوتی دا حقیقت وې ما ته پته پلاسټک ګوتی ښځې ځان سره وړي پلاسټک ګوتی مکمل دا ګورې ګناه ده قسم دی دې ته باحت وي تا ته ډوډۍ کېښوره څومره چې خورې وخوره باقي به د مالکي د تملیک نه دی چې ته ګوتی کې اچې لومبۍ غوری خو د شیطان په اروا تلې ده درته حقیقت وایم لومبۍ غوری سین ښځو ته کېدي لومبۍ بس پلاسټک ګوتی او ځان سره دونه هوښیاران دي دا ښځې چې ځان سره یې خپلې خورلڼې او لوڼه موڼه کېنولي چې دا ګوتی تا چوم بله ښځه را باندې اعتراض ونه کړي که ته ورته وایې دې ښځې سره کښېنه نه مونږ دلته پوره یو مونږ پوره یو ځان سره یې خپلې لوڼه موڼه کېنولي چې لومبۍ غوری سینګ ته وله یوسې او ګوتی کې واچوي وایي خلاصه شوه خلاصه شوه نور یې راوړه نو څه وکړې نو اکثر وایي شادي حال کې خو موږ د 200 وینا کړې وه او صاحب 500 کسانو خوړه 500 به نه خوري بې دعوته تلله به ګناه ده رسول الله مبارک فرمایي چې څوک بې دعوته ډوډۍ له لاړ دخل سارقا وخرج مغیرا غل ورننوته او ډاکو ترې راووت او په دې پېښور کې ګورې دا شی ډېر زیات دی هلته کې دا بعضې کسبګر خلک چې چا ورته دعوت نه ورکړې هغوی به صاحب پتلونه چولي بازار کې په 50 روپۍ پتلون خرڅېږي مسایل به ښې په دې به عمل کوئ بې دعوته چې ډوډۍ له ورنشي ګناه ده زنانه هم پوهېږئ چې بې دعوته ډوډۍ له ورنشي په دې خبره پوهېږئ درېیم به څه کوئ چې زنانه ډوډۍ له لاړ شي ګورې شاپنګ بیګ به نه وړي شاپر به نه وړي روړي به نه ارام یې دله هلته تا ته وایي دا مې راله خور راکړه چې روړ له دې یوسه روړ له یو څه غلا دې وکړه ظالم دا غدی لکه زموږ په مقبرو کې بعضې خلک څښاک پټوي دا شترې زموږ په دې بعضې کسانو کې هم شته مقبره کې به کښېني یو ځای به صابون والي نو بیا بل ځای کښېني بل ځای به صابون والي جیب کې به منډي دا ګناه ده حرام دي خدای شته چې ګناه ده حرام دي تو خو صفا درته وی خدای دې امداران منصر نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی کل لحم
هر غوخه چې د حرامو نظر غنی فالنار اولا بها اور ولا مستحق دی صدقه وکوي د الله د رضا دپاره نمود پکې نه کوي خالص د الله د رضا دپاره دی پکې نه یو واقع مې کتله په دې نت باندې وه یو هلک په لاره باندې روان دی او تږي دی ډېر زیات تږي شوی دی دا هلک یو زنانه بار راوتېره د کور نه چې د هلک ته یې وکتل د هلک ګرمي شوې ده او دا مخ یې تک سور دی اله بچی دی سوري ته شه هلک سوري ته شو مسافر په لاره دی او زنانه زر خپل کچن ته ننوته بوډۍ زنانه ده او پی وله ګرم کړل دلې یو ګیلاس ورکړه بچې دا یو ګیلاس پی وڅښه هغه هلک باندې ګیلاس پی وڅښل سوري ته یې یخ کړه هلک د بوډۍ نه رخصت واخیستې چې لاړم سلام علیکم لاړ هلک خو لاړ یو ګیلاس پی وڅښل الله د رضا دپاره دې بوډۍ باندې څه چل شوی دی څو ورځې پس یا کال پس یا 2 کال یا 3 کاله پس بیماره شو بېهوشه شوه څوکینو د غریبې چې څوکینو ګاونډیانو وړې د اسپتال ته پرایویټ اسپتال ته چې دا اوس مري غریبه چې هلته اسپتال ته وړې ده اسپتال کې د اپریشن د زړه شوی دی بائی پاس ډاکټرانو کینولې ده په آی سی یو کې خدای پاک جوړه کړه چې څنګه جوړه شوه هغه پرایویټ اسپتال و ولې بل راوړه ترورې تا دومره ورځې په اسپتال کې تېرې کړې او دا د اپریشن کاؤنټر ته ولاړه ده او دا بل بس ښځه په جړا شوه زه بل د کومې راوړم دا خو لکونه روپۍ خرچه به ما راغلې ده ما سره څه دي زما خو هېڅ هم نشته او په خیرو شو هغه خلک ګاونډیان دي خدای د ما مړه کړي چې دې دلته راوستم او چې ما دې دلته علاج نه شو کولی ولې زه راوستم زه سرکاري اسپتال ته ولې نه وړم خدای دې داسې کړي داسې کړي غریبه په جړا شو په چغو شوه زه پیسې د کمې راوړم زه خو بوډۍ ښځه ما سره خو څه نشته کاؤنټر والا ته وې ترورې جاړه ما دا هم راته صرف وښوله چې په تا دونه خرچه شوې ده نور ستا پیسې جمع شوي دي شټې ورته بل راوس په هغې یې لیکلي پیډ ستا پیسې جمع هېڅ هم نشته ښځه قلاره شو چې زما پیسې زما څوک دي چې زما پیسې جمع کړي ته خو لکونه روپۍ دي څو پوځم زما علاج وشو جوړم شم ټیک هم شم اپریشن هم وشو پیسې چا جمع کړي دي وایي دا وګوره لږ غوندې لاندې وګوره نو هغې کې په انګریزۍ کې لیکلي چې تھینکس فار اے ګلاس آف ملک چې د یو ګیلاس د پیو شکریا د یو ګیلاس پیو شکریا ښځه خو پې شوه چې په یو هلک خو مې ګیلاس پی څکلي و خو هغې نه تپوس وکړو ما ته پوره معلومات راکړې نو هغه هلک چې دی پې پی څکلي و هغه خدای پاک کامیاب کړی و ډاکټر کړی و دا اسپتال د هغه و چې دا ښځه بېهوشه یې راوړې ده ورته یې کتلي دي اوهو دا خو هغه ښځه ده چې یو وخت کې زما ګرمي شوې وه او ما وله پی ورکړی و ګیلاس هله فټافټ اپریشن هم کوې ټوله خرچه مو کوې فري مفته دنیا کې خدای بدل خلاص د یو ګیلاس پیو بدل خدای په دنیا کې خلاص د مارونو الله غیرتي ذات دی نو دې کې څه خبرې پاتې دي اب آینده جمعه کې درته وکړم خدا ذهن کې واچوي چې صدقه مصیبت هم رد کوي د الله غضب هم ختموي حدیث کې راځي الصدقه تطفئ غضب الرب كما يطفئ الماء النار لکه په اور چې اوبه واچې او اور مړ کېږي دقه رنګې په صدقه د خدای غضب ختمېږي نو ګوره که ته وایې چې یاره زه خو بیمار یم الله خفه شوی دی ما ته خو تکلیف دی الله خفه شوی دی ما ته خو مصیبتونه دی الله خفه شوی دی ما ته خو دا الله خفه شوی دی ورکه صدقه الله پاک با خوشحاله شي الله په صدقه خوشحالېږي نورې خبرې به پکې انشاءالله په آینده جمعه کې بیان کوم وخت